سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس 11 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو. راځو په دې درس کې موږ او تاسو په کمنټس باندې کار کوو. لکه څنګه چې مخکینی درس کې موږ او تاسو په ټیبلز باندې کار کړی، نو په دې درس کې به موږ او تاسو په کمنټس باندې کار کوو. ګورئ کمنټس چې کوم دی موږ او تاسو ډېر په پروګرامینګ کې انسټالو، که هغه پایتان وي که HTML وي یا هم کوم بل پروګرامینګ لینګویج وي. کمنټ همیشه لپاره موږ او تاسو په پروګرامینګ لینګویجز کې استعمالو. خو د دې د استعمال وجه څه شی دی؟ ولې موږ او تاسو استعمالو؟ ګورئ HTML comments can be used to leave notes to yourself. دا تاسو کولی شئ د دې لپاره استعمال کړئ کله چې غواړئ خپل ځان لپاره یو څه نوټس کیدئ. لکه که چیرې ته دوباره لپاره خپل کوډ ګوري، نو تا به خپل ځان لپاره نوټونه ایښي وي او ته به وکولی شي چې ډېر په اسانۍ خپل کوډ وپېژنې او په خپل کوډ کې څه چینجز راوستل غواړې هغه به هم ډېر په اسانۍ وکولی شي. یا هم تاسو یو ویب سایټ جوړوئ د یو ارګنایزیشن لپاره. کله چې تاسو په هغې کې کمنټونه کیدئ، که چیرې هغه یو بل پروګرامر ګوري، نو هغه کولی شي چې ډېر په اسانۍ ستاسو په کوډ باندې پوه شوي. نو دغه یو ډیر عام استعمال دی موږ سره د کمنټونو چې په کوډینګ کې موږ سره استعمالیږي. or other developers about a specific point in code. لکه څنګه چې تاسو ما مخکې ویلي، یوازې د خپل ځان لپاره نه، تاسو کولی شئ د نور ډیولپرانو یا نور پروګرامرانو لپاره هم نوټونه کیدئ. تاسو په HTML کې به څنګه موږ او تاسو یو کمنټ کړو، نو دې لپاره موږ او تاسو به لومړنی کار چې کوو هغه دی یو انګل براکټ به تاسو اچوئ. هغې نه وروسته به ایکسکلمیشن مارک اچوئ. هغې نه وروسته ډبل ماینس چې کله تاسو واچوئ، دا ستاسو د کمنټ سټارټ دی. او همداسې په اینډینګ کې به تاسو صرف ډبل ماینس علامې اچوئ او یو دانه انګل براکټ. دا به د اینډینګ ټیګ اوسي موږ سره. او د دې په منځ کې چې کوم ټیکسټ موږ او تاسو لیکو، دا به زموږ او ستاسو کمنټ اوسي. راځئ زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو کمنټ خپل کوډ کې واخلو. فرض کړئ ما دلته یو H1 ټیګ ولیکلو او په دې کې ما خپل نوم ولیکلو. فرض کړئ فدا محمد خاکسار. دا ما دلته ولیکلو. دا به زموږ او ستاسو ویب براوزر کې هم راځي. اوس زه غواړم د دې نه پورته ساحه کې دغلته یو کمنټ واچوم او دې کمنټ کې ولیکم یو څیز د دې ټیکسټ په اړه یا د دې کوډ په اړه یو څه معلومات، یو څه انفارمیشن ورکړم. نو دې لپاره به موږ او تاسو لومړنی کار چې کوو، ما تاسو ته ویلې چې موږ او تاسو به یو انګل براکټ اچوو. هغې نه وروسته به ایکسکلمیشن مارک او ډبل ماینس به موږ او تاسو اچوو. او اینډینګ ټیګ به موږ سره په دغه شکل کې اوسي، ډبل ماینس او اینډ کې بیا یو انګل براکټ. اوس په دې منځ کې چې کوم ټیکسټ موږ او تاسو لیکو، دا به زموږ او ستاسو کمنټ اوسي، یعنې دا به زموږ او ستاسو په کوډ کې نه ایکزیکیوټ کیږي. راځو زه دلته لیکم. فرض کړئ ما دلته ولیکه this is my name. دلته ما دا ولیکه او دا ما سیو کړه. نو ګورئ کله چې زه خپل ویب ریلوډ هم کوم، نو زموږ په کوډ کې به هیڅ چینج نه وي راغلی، ځکه کمنټ موږ صرف د دې لپاره اخلو چې د خپل ځان لپاره یو نوټ کیدو او یا هم د نورو ډیولپرانو لپاره یو نوټ کیدو. بل they can be interrupted in line with other content. تاسو کولی شئ داسې کار هم وکړئ، د یو بل کانټنټ دننه تاسو خپل کمنټ واچوئ او دا به ایکزیکیوټ کیږي هم نه. فرض کړئ ما دغلته تیار یو H1 ټیګ اخیستی و، زه غواړم همدغه کمنټ چې کوم ما دلته ولیکه دا زه دې ځای نه ډیلیټ کوم، دی غواړم همدغه H1 ټیګ کې دننه زه واچوم. H1 ټیګ کې دننه یو کمنټ زه اخلم یا یو بل ټیګ کې دننه ته یو کمنټ اخلي، نو داسې کار هم تاسو کولی شئ او دا به ستاسو ویب براوزر کې نه ایکزیکیوټ کیږي هم. راځو طریقه موږ او تاسو سره سیم دی، همداسې انګل براکټ، ایکسکلمیشن مارک، ډبل ماینس. د دې اچولو نه وروسته تاسو سره به دلته د کمنټ لپاره ساحه برابر شي او په دغه منځ کې چې کوم ټیکسټ تاسو لیکئ دی به ستاسو کمنټ اوسي. فرض کړئ زه راځم دلته هم سیم ټیکسټ لیکم this is my name. د دې سیف کولو نه وروسته کله چې زه خپل ویب پیج ریلوډ کوم، نو زما په ویب پیج کې به دی نه ایکزیکیوټ کیږي. نو دغه یو طریقه وه موږ سره چې دې لارې موږ او تاسو کولی شو په یو ټیګ کې دننه موږ او تاسو یو کمنټ واچو.
بل دلته یو بل پوینټ ما لیکلی they can also span multiple lines to provide more information. ګورئ په پایتھان کې هم موږ سره همداسې یو سیم طریقه شته کله چې تاسو غواړئ یو ملټي لاین کمنټ واخلئ خو دلته موږ سره همدغه سیم طریقې سره تاسو کولی شئ ملټي لاین او سنګل لاین کمنټس دواړه په همدغه سیم طریقې تاسو کولی شئ واخلئ صرف سټارټینګ ټیګ واچوئ او د دې اینډینګ ټیګ سټارټینګ او اینډینګ ټیګ په منځ کې چې څومره ټیکس تاسو لیکلی شئ کولی شئ دلته ولیکئ. فرض کړئ زه راځم دغه لاندې ساحه کې زه یو غټ کمنټ اخیستل غواړم نو دې لپاره به موږ تاسو څه کوو لومړنی کار چې کوم دی هغه به انګل براکټ موږ اچوو ایکسکلمیشن مارک او ډبل ماینس د دې اچول نه وروسته کله چې اوس تاسو انټر پریس کړئ د دې په منځ کې چې څومره ټیکسټ تاسو لیکل غواړئ کولی شئ ترسره کړئ. فرض کړئ زه راځم دلته یو رینډم ټیکسټ راوړم چې څه رقم ټیکسټ تاسو خوښ وي دلته یې کولی شئ ولیکئ. فرض کړئ زه راځم دلته همداسې یو رینډم ټیکسټ لیکم نو دی موږ سره څه شو یو ملټي لاین کمنټ شو چې څومره ستاسو خوښه وي لاینونه تاسو اخیستلی شئ او دی به ستاسو کوډ کې دننه نه ایکزیکیوټ کیږي هم. اوس که چیرې زه راځم خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو دا کوډ به موږ سره نه ایکزیکیوټ کیږي. نو دغه یو طریقه وه موږ سره چې څنګه موږ او تاسو کولی شو سنګل لاین او ملټي لاین کمنټس په HTML کې واخلو. امید چې موضوع به مو اخیستې وي. دا و زموږ او ستاسو د HTML یو لسم درس چې په دې درس کې موږ او تاسو د کمنټس په اړه خبرې وکړې. انشاءالله نوي درسونه به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. ډېر مننه.